السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ اج اسلام تعالی سلام دل قبول کے خوشحالو سے آباد سے پدی وقت کے یو کے برمنگم نا تو اس طرح لما دتس جریز دا ویگات دی جمیش پا دا مروش دو وبر شروع دے وی گورے خزا تول برمنگم در بلوز گورم تو مزا مزا ایمو سر او سے کچا لائک کرے نی یوٹیوب چینل لائک کے سبسکرائب کے ویٹول سر یو بل سر شیئرم کے ډېر ښایسته ماحول دی الله دې پکې خیر وچی ماشاءالله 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 او بس چې چېرته خوشحال اوسې آباد اوسې یو وړی کړه کې میسج دی د رمضان په ګډونه شروع کیږي که چا سره خیر زکات وي نو حج اسلام ته راورسه اسلام ته هر چیرې وډ بی نا ان فور یو یو تا الله تعالی تر کاله مو قبول منظور کوه ځکه چې یتیمان غریبان په دغې په انتظار دي ټولو کتونکو ته سلامونه مخکې راسئ ما سره ویډیو وګورئ جزاك الله خير. بوٹی بالکل پٹکڑی جی ہاں نو دے ولایت کورونا دی یو کے برمنگم نو کورونا دی ہاں نورم شیم گوره خیر سر نو گوره ارمو نم آدم را گالو بانی واری با دیوی سفر دیگر قتل نسی نو بس آلا دیست با تو خیر واچی او در بانی گوی ای برمینگم سیال کاغا او دام پا تیرونو پی گرونا کردی خواه نو تیار ده او دیکی من گرونا کردی خواستا گرونا پا که براو دیتو واخ اور ډېر زو سر کې لګیا نو دی الله ته دی رودونو خطرناک ډېر دی ښه ماشین په کې منډي وای ماشاءالله یو رایت ګډ بوي ګډ بوي وګوره الله ډېر خراب دی اوس روډ هم ډېر خراب دی نور وورې پرتی دي الله دې پکې وکړي خیر او برمنګم در باندې بوټونه در باندې ګورم دې برمنګم موسم درته شیم چې داسې موسم دی او بس خیر به دي الله نه غواړو ټو ډینجرس ټولو ته سلامونه خوشحالو آباد اوسې ماشاءالله اوره لګیا ده او خدای مو چې چېرته الله مو خوشحال آباد لره حج اسلام تر نه سلامونه قبول کې مخکې راسې ما سره ویډیو وګورئ انشاءالله
وبركاته بالخير بك. دور يا المروك رور ديخا برمنغهام كي دي المروك رور دي وورا لا جاي ودغا سي علاتي ولا دير خرابتي ولا دي صورك Gracias.